ويلكم تو زيلا هانغود تو خيل كولا كا سينجل رود دا كولا جنت تما بونا زيدا زري میر حبیب چشمہ دا ہیلو السلام علیکم معزز خواتین و حضرات سین دادا چنن دا اختر چلو رما ریس اور مجھ نن سو چکر تھا زب اسوس تیار شم اس بس کڑے وغیر رخلم اور ما نور کزن بار ویٹ کئی زب اس موٹر سیکل اوبا سن اس اگئی موٹر سیکل خپل روست ہے اور بس تو دلتا المرے کی مالا کڑے دی کڑے بروالو کڑے زب اسوس تیار شم وزم بس کزن رتا ویٹ کئی ٹیم نوختی گی الگ لاری چو مونگا پلین دا دے لنڈی کچھے اتلانو تا لنڈی کچھے کی چشمی دی میر حبیب چشمی اگو تا چو اگر دا زپیل ہم تین چار زلاڑی ہم اگر دور اٹریکٹیو زیدے کنے دور اٹریکٹیو تی اگر سڑے بار بار اٹریکٹ کئی دور ہم خوبصورت زیدے نو تاستا کو دی ویڈیو کی زخیم اگر ٹول زیولا خوبصورتی نورا چی ماسا راو سی بس اس کورنا رہو تا مرسکل میں رہو بس لو او دا غسان ماتا ویٹ کولو فائک ماجد دا سپیشل پشاور نہ رغلے چکر تا او خنجیب دا ایک موی لگی کہ غرمہ ډیر دا زاو غره اوس پہلا سن بلاک لگی میک اپ دیو کو تا شو لگا زم ولا گو او کنا سکین بے سی جی کنا ټول خوشبورتی خرگی روڈ تر هو تو بس اوس ماجد روڈ تر هو تو او نور دوړ انتظار کو بل بائک والا مشابه التن روانی جو دا مو کلی روډ دا اوس ډبر ته ډبر نه بیسی د کوارټ کوارټ نه به خپل کوم ټریپل سپورټ ته مغز ته بزان رسو موږ بس اوس روان شو پټرول ختم هو چکی ہے پټرول ختم نہیں ہو چکی پټرول اس میں بہت زیادہ ہے میں نے پرسوں 50 روپے کا پٹرول تو ڈالا تھا یار سامان وامان مجھے جان سر نظر اپنے سے دا مشی مشی لگتا ہے تھا تو ہمارا ریس دا بہت بڑا نے بڑا نے ہماری سٹڈی بس لے رہی اٹھلا میں انشاءاللہ پلا وغیرہ رکھ لوں بہت مزا آتا پرو ڈبر سٹاپ تر ور سیدم پروگرام کینسل شو دا مو کزن نا موٹر سائیکل رکھاستے ہو کنا دا اچانک باندې سو سٹارٹ کیږي نا بس مکری نا موټر راغشت دا او دا سپیشل راغلی پېښور نا چکر تھا خان دی کژاړې دوړې څنګه خان دی شنو دا د دې واجن دا د کبیر سنگ پرتاپ سنگ دا حال دا سٹارټ ایک وا وا سٹارټ شو سٹارټ کیږي نا دا بس دا حالات شو دا واپس لغونه د کور کو به او کړي نا موټر راغشته خپل زبر ریو ڈالا مغل تو دم شپ او بیر ونو بس گاڑے دو ماشاءاللہ ماشاءاللہ فائق د سنگ گاڑے دا داسې تر زمانو چکل تا خراب شو او مستې ما بعد او مستې ما بعد کی مړ په شنو کو سٹارټ نه بس مې په لکه باندې جو کو نه ډبل سٹاپ کوم راوستو دا ډبل سٹاپ تر اور اسکو د منډوري او کې درو او کلی نه مې غره غشت د موټر فنجیب بس نور د واس نو خپل لواس نه بائک میں دل تو مندوریا کے ادھر بولو بس بس موٹر رسیدنے والا تھا دل تر بس موٹر کی چو موٹر رہا رسید بس اس دیکھ کے کینو چو چکر تھا دل تا سپین غر اٹل تھا وہ جکن سپین غر کو باندھ دے یار پشاور چوک فائق ہنسی ورنہ پلاور والو صحیح تھا دا غدا بیکنسر لو نه خپل بدل پوتې خانسي ور خو باندې باندې دا غسد باندې یار ټول هوټل باندې نو خانسي ورم باندې اوس دلته دا بنو گیټ سره یو هوټل دی غسته ګورو په خور هوټل کې مو ګورو دا دا سلو سلو دم باندې لاست اپشن بنو پټک دلته یو هوټل دا کاغا کولا ویل خوشا
الحمد لله هوټل کلاو ده تر شریک شي ولا اوس بده شهید کو خوشي کلو 60 کلو مطلب کوي تو یو کلو نو وو کباب شي 1200 بس صحیح ده پهنه مست پټه هوټل ملاو شو هوټل بنا مو یو کلو کباب یو چیکن فل چیکن مو راوخستو پټکی هوټل کلاو ملاو شو خیبر مامند هوټل نه بس خوراک رخلو دلته اوس کړای تیاری کوم ولا بس کړای تیار شي به رخلو او بس بس رواني کباب موږ روا خوست هغه موږ کړای دا بس فروټ کې شي رخلو مندته باړو بس صحیح دا ډوړه یو فروټ کوم څه خاصته ده کنه کباب مره خاص دي کباب څو بچي خو جوړه ما خا اوکے تابه وغه اوس څه کو سامان دا غاډي دي وستل تا روډ نه صاحب داوډو ها فروټ رهلو فروټ فروټ ملګری صحیح صحیح واچو وا وزیر خزانه جوړیم سامان مان مر واخسته کنه فروټ شو اور کباب مو ټول سامان راغستیو دنه می کباب اور چرګ را واخسته حال ته فروټ را واخسته بس بس کیونو چا ورکه دا کچا په حوالہ بازار اور زیدو ها نان شاپ روټي موټي رخلو کنه بس بیسو 10 روپے 300 روپے دیتے ہوئے کتر تھا کول ڈرنک پاپر نرول بار بار نہ دے بیٹے گاڑے 300 روپے بچے والا روٹائی والا 300 برا دی درے برا دی 300 برا روٹائی روالے والا درے سو ماتا واپس راکے کھا سائدہ روٹائی تیری دا اس کسان موتا نی مغلتا ویر کو میں پاس ہوتا انتظار ہوا کئی بس دیکھ کئی تو اس مجھے کچا پہا بازار کے لگ مختر سو مازے فائک اور کول ڈرنک رکھلو دکان ملا شد دکان اس کول ڈرنک رکھلو صحیح ہے لیٹر والا پیپسی شا سیون اپ ڈیڈ لیٹر ٹھیک ہے اوکے تین ہزار لاڑی کول ڈرنک پورا واقع سکو وہ دلتا نہ بدل وہ سرو ٹائم رکھا ستی بھی کنا اور کہتا تھا مائی جی 300 روپے میں دیر کڑے درے سو واپس راکا راکا درے سو واپس درے سو کلو پورا مہربانی چاہ دا روٹے مٹے کے دا چلو کہ نہیں روٹائی موٹائی میرا واقع استے کول ڈرنگ بس کو سامان پورا شو اس بس یہ سفر کا وہ پل سپورٹ تھا جان رسو کولی ہوں لگا والا پکی ڈسٹرک ہنگو کے انٹر شو دا آئی تھنک جوزارا دا بالکل دا لان دے جوزارا دا جوزارا دا جوزارا یو پکنک سپاٹ دا دیس دا خلق ڈیر رزی جوزارا دا خلق دیس دا رزی دا اوبو بائی گی لان دے سیوا نالا دا گڑیر یخ یوبو بائی گی مغی دا خلق رزی امونگ روانی لنڈی کا چیز دا غلط روانی بیر حبیل چشمو تا لگ سفار پا دیتا بازتا جوزارا والے تڑا دا تڑی نا پاس پاس زوگو دا ما خمک تڑا سا دا مجیبا دلتا پا پاس روڈ تا اوڑو خواه دا خسا دا دا یو ترن گوڑا پاس مین روڈ نا سایر تو آوش تو او دا لنڈی کچی تا روانی روز بدا سنگل روڈ فالو گاو فائق ماجد اوز گو رخا نظری دلتا نا پاس بس اوز مجدار مجدار خوبصورت سین گورا چین آجی دوست نظاری ہو گورا خواہ
دا غجزارت زکمی وبزی غدا دی تو خیال کولا کا سنگل روڈ دا ټول جنت تم بونا زید زری موڈ دلتا تام جی بو غنی موڈ دا گورا 10 10 روڈ دا گورے فل موڈ 360 موڈ دا کیا ویو ہے یار اوف اسمان سار تخیجو دین روڈ پہ یو پلے وا سیدھے ایک بوسا پہ بس راور سیدھو میر حبیب چشمہ تا دا یو زینو برا بھائی کی چشمی دی او مختن دغه زیارت دی زیارت سرا چشمی دی فائنلی فائنلی مج میر حبیب چشمہ تا راور سیدھو یو زیارت دا دے دا پتاست نن نن خیو ایو دل تکی دا لیرو تلاڑ دا دل تکی بل زیارت دا گورے چمرا ڈر خالہ کرغلی دی گاڑے اس پارک کو بیا روٹی خرو بیا بلگ دلتا انجوائمنٹ کو دو دو والا وزٹ بکو دو دا مزار والا یو پاسا مزار والا تا وزٹ کو دلتا چشمیر بھائی جی مغاب کسو انشاءاللہ مو خو گرمی نہ علاقے نہ رہو مختلف علاقہ ڈر گرم آتے ہو دلتا کہ ماشاء اللہ ڈر کستی وہ بھائی جی اس میں وہ بکل روانی دا گورے دا وہ بھائی ماشاء اللہ خدا سے نہ لے کے بھائی دام گئے پاسا چشمے نہ ربائی سی اور افشار وانی ربائی جی بس دن لے کے لاندی مسی دے او دا خلق تن گاڑی من جی دا پاسا راشی دس تو ہے پاسا نہ گاڑی نمبر روٹے موٹے روا ہستا اور دغلتا روٹے خرو بے بیا گرزو څنګه مته ستو ویل یو د یو مازار دا دی یو دلته بل مخ ته دا غې په لزو د نور ملګری دا دی بل مازار دا دی چشمی نه یو نه لادام بهي بل مازار تر ورسېږه دلته یو ځای ګورو چې هلته موږ روټۍ وخورو دا مازار دی د مازار سره سره دلې راځي نو دا چشمی دی چشمو زه ته شیم بس به روټۍ خورو دا جال نہ لاندے اور جیسے کم دیکھنا ہاں غازی نہ چشمہ را وزی ودا سی زی ودا زی کے علاوہ نہ جے گندگی جڑے گی نا نو دا میر حبیب چشمہ دا دزی کے لمبی دن علاوہ نہ دا اور سر تا شنو دا یو پول دا منی خلق داری دے تا جی خلق لمبی دا زی علاوہ دے انا مل گئی مختلاڑو زانو رسو یو مزار بل دام دے دو ملگر مت چٹائی راکا تھینک یو سو مچ دا مدل تا ملگر نہ چٹائی راخ تا مو چٹائی وغیرہ نہ روڑے سامان در نہ روڑے تیار سامان در رستے بدل تا کی دیدا بدل تا کی دیدا تا تے سامان کو لوائی بس بسم اللہ پے ٹیکنگ ہڑو کا چکن چیک کریں اپ کباب لوٹنگ کو لوگی لوٹی باہر نے تاسو دا ڈیکوریشن وگورئی ماشاء اللہ اور دا ڈیکوریشن پیس وگورئی رضائی نینا تاسو بے ہم دا ڈیکوریشن وگورئی سما زبردست ڈیکوریشن دے ماشاء اللہ اور دا دلتا دی والا شجر نے سب ہم لکھ لے تاسو ڈیکوریشن ہو گورے دے بار والا ڈیکوریشن دے برانڈے والا پورا برانڈے کے بدلتا تھا شام کا نا پورا برانڈا تاسو ہو گورے رضی و زنن تا زیارت خیم
ٹھیک اوس مجلس انا وبسي تو ما شاء الله فستا دي دي جمر فستا دي وبدي باقي نور نيتشرال بيوتي باقي دي كلنا غادي رنا كي جو بس كور باري مجبوري وي فدا كلنا مجبوري وي نو اوس بس دو كورتا بل تك دخل ولو بين جوان شرطي ابادو سي خوشال سي الله حافظ